بسم الله الرحمن الرحيم گران کوتن کو السلام علیکم ننني پروگرام کې زه حسن خان تاسو ته هرکلی وایم گران کوتن کو دا وخت ملک چې کوم ما په خیال اگر چې زموږ مسائل خو نورم ډیر زیات دي خو د ټولو نه مهمه فیصله مسله ښکاری داسې چې ټول پاکستان ته د پاکستان هر وګړي ته کوم چې موږ میډیا باندې ګورو یا د خلکو د سیاسي پاټو سټانسز ته ګورو نه غدا دي چې دا وخت ملک ته د ټولو نه غټه مسله چې کومه ده هغه د غیرت مسله ده هغه د عزت مسله ده هغه د مذهب مسلم دا غزه مونږه د نېشنل انټرست مسلم دا هغه د امریکای او د پاکستان ترمنځ تعلقات بیا په خصوصي توګه د ناتو کم سپلای لاین چې د افغانستان ته چې کوم سپلای کیږي د هغه دوباره بحالی یا نه بحالی د باندې چې کوم ډیسکشن روان دي نو زیاتره چې مونږ ګورو ډیسکشن په زیاده دي چې یو ریشنل ډیسکشن هغه چې مونږ وایو چې یو داسې انفارم ډیبیټ کې وشي چې آیا د زمونږ په قومي مفاد کې دا او کنه دا د پاکستان د لپاره خدا که خراب ده په زیاته دغه باندې جتر مونږ ګورو چې په دې مسله باندې یو ایموشنل یو جذباتي غونته کې صورت حال جوړ دی سوګ دا د غیرت مسله غني سوګ دا د مذهب مذهبي فریضه غني سوګ چې کم دی مختلف رنگونه دی لورکیږي او پاکستان هڅه هم ښکاری دا چې جتر زمونږ په زیاتره ایشوز باندې کې هغه فورن پالیسی ایشوز ولې نه په هغه باندې زمونږ کم سټینډي هغه زیاتره جذباتي سټینډي دا زمونږ نه نه موجوده سبا یا بل ورځ یا بل ورځ به دا کېدی شي خبرې روانې دي چې د نیټو سپلای لاین به کولاو شي په دې باندې زمونږ خبرې روان چې څومره پورې به زمونږ غیرت ته څومره پورې زمونږ عزت ته څومره پورې به زمونږ د مذهب ته د دین نقصان نه سي او څومره پورې کېدی شي چې زمونږ ورلډلي چې موږ ته دنیایي فایدې پکې زمونږ څونه دي په دې به مونږ خبرې کوو ګران کوتونکو کوم پروګرام کې میلمانه چې ما سره شرکت کی سټوډیو کې ما سره خوا کې ناستې عبدالنبی بنګش صاحب ډېر مننه تاسو بنګش صاحب سینیټر آف پاکستان غړی دی او د عوامي نېشنل پارټۍ سینیئر رهنما دی دویم میلمه زموږ سره شوکت علي یوسفزی صاحب دی شوکت صاحب ډېر مننه تاسو پروګرام کې شرکت کولو شوکت صاحب ګران کوتونکو پېښې نه مخکې سینیئر صحافی او وس دا وخت کې د تحریک انصاف چیئرمین عمران خان د هغوی پولیټیکل ایڈوائزر هم دی او پاکستان تحریک انصاف کې یو ډېر اکټیو ممبر دی مونږ دعوت ورکړو د پاکستان پیپلز پارټۍ سینیئر رهنما ته د بلوچستان سیمې سره تعلق لرونکي آیت الله درهانی صاحب کمیټمنټ یې کړو خو پته نه لګي کمیټمنټ پس اوسه پورې چې موږ څونه ټرای نه وکړې د هغوی ټلیفون سویچ ډاپ دی نو کېدی شي راشي که راغې نو پروګرام کې زموږ سره شرکت وکړي که رانغې نو مونږ پیپلز پارټۍ طرف هغوی ته شرکت ورکړو د جماعت اسلامي چې کوم یو دویمه پارټي ده چې په دې باندې ډېر کلک سټینډ دی په نیټو سپلای لاین باندې د هغې نه مونږ سره به په ټلیفون لاین باندې ډاکټر کمال سینیئر نائب امیر دی نائب مرکزی نائب امیر دی د جماعت اسلامي هغوی به زموږ سره هم په دې ډیبیټ کې حصه اخلي بنګه صاحب بسم الله بس تاسو نو کو سټوډیو نه مخکې څنګه چې ما وې چې دا کم سټینډ مونږ په دې نیټو سپلای لاین باندې غسته دي کې دې شي د زما ذاتی رائے چې ارزوې ما چې دا جذباتي فیصله ده دا زمونږ د غیرت او د عزت مسله ده تاسو نه غواړم چې یو انفارمډ ستاسو پارټي آلموسټ د حکومت سره په دې کې د حکومت دې ته نږدې دي چې دا سپلای لاین بحال کی پاکستان تحریک انصاف پاکستان مسلم لیگ او پاکستان جماعت اسلامي چې کوم دي هغه زیاتره غواړي چې په هر صورت کې به دا مونږ بلاکو ستاسو په دې باندې پوینټ آف ویو څه دی بسم الله الرحمن الرحیم ډېره مننه حسن خان په دې ځل مخکې مونږ ډیبیټ کړی و دلته دا انډرسټوډ وسه دا سپلای لاین به کولاویږي ولې څه دا زه دا وایم دا کوم قوتونه اوس وایي څه دا سپلای لاین دې نه بهر کیږي دا د دې په مرزه شي وه پنځه کاله دا ټول قوتونه پرویز مشرف سره په دې پالیسۍ کې 2002 نه دا شی شروع پنځه کاله د ایم ایم ای حکومت یو طرف ته چمن بارډر و د پښتونخوا په حکومت باندې به داتلو هلته کې د ایم ایم ای حکومت و هلته کې په چمن د بلوچستان او په تورخم د پښتونخوا دواړه ځای کې ایم ایم ای حکومت و او په دواړه ځای باندې دا دا شی تلو او دوی په خبرو پالیسی بلکہ دا ڈیکٹیٹر دے سپورٹ کہو اور دے فوری سپورٹ ور کرے دے دا سے پلان اتلے موجودہ حکومت اور موجودہ پارلیمنٹ دا کرو کو چکرہ دا سلالہ دا خبرہ پی خشوا چاہی پی دا سٹینڈ واہو سے منگ بدا شے بندو تر آغی پورے سے سو پورے منگ سرا دے دوبارہ کینی
او د ریویو نه کیدا فارن پالیسی او ز کم ډایریکټرانو او سره پټ اګریمنټو نه کړی دي سوشل شي احکار نه شي احکار نه شي بالکل لکه شمسیار بیس نور داسې خبره او هغه شی چې کم ده د نیټو د سپلای تا خو داسې شی او ز دب بندولو باندې امریکا ته خبرو تر واسطه ته ما سره پټیبل کین ته دا ما کم دا غدي ریزرویشن دي ما کوم هغه د ډیماند دي هغه ته پورکا او د ما د عزت خیال مو ساته الله به داخله سوم نو اوس دا کتل دي چې هغه څومره پورا شو او څومره پورا نه شو او دا څه کوم شو شپږ اته میاشتې بنګ صاحب تاسو به خبره جاري سره ډاکټر کمال صاحب موږ سره په لاین باندې دي هغه ته هر کلی به ما نو بیا به تاسو خبره جاري ساته ډاکټر صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام ډېر مننه ډاکټر صاحب زمونږ پروگرام شروع دی نبی بنګ صاحب خبرې کوي بیا راځو شوکت خان ته بیا به تاسو ته راځو تاسو جی لائن باندې اوسئ جی جی بنګ صاحب ته یو قوت نه ټیک دی بے شک د مسلمان الله ډېر غټ قوت دی ګراوند ریالیټیز دا دي اته سلویخ ملکونه دی وخت کې ناست دي په افغانستان د هغې فوج ناست دی ناټو دی ایساف ناټو نه علاوه ایساف څه کم نور کسان دي ته د اته څلوېښت ملکونو دښمني اغېستی شي څه یو شی یونایټډ نیشن هغه کړی بیا تا اوه کاله اته کاله هغه کولی نه شي اغېستی صاحب جذبه ایماني په کار ده دا پښتانه په کار ده لس کاله یو شی لس کاله 2002 نه 2012 پورې یا 2011 پورې نه لس کاله ته یو شی کنټینیو ځي هغه ټیم کې هغه قوتونه په اختیار کې لکه تاسو ایم ایم ای یاد کړئ چې بلوچستان کې مو او په خیبر پختونخوا کې بالکل نن د چونکې پارلیمنت نه بهر دي مسله سره افزاد جی یو خبره تا ته نن کا دا په دې وخت کې پی ایم ایل ان په حکومت کې ناست وي هر څوک ناست وي ام دا سټینډ به ولکه کم نن د پی شوکت خان ستاسو رئیس بیا چې د نامه کې ډاکټر صاحب نه تاسو کوم ستاسو سټانس چې کوم دی هغه د ستدي سپلای تاسو خلاف یې بس دی ور اصل خبره خدا څنګه چې دی وکړه چې دا امریکای ټیبل ټاکس تر راوستل غوښتل زدي نه دا پښتنه کوم ور دا چې دا ماتل کول د دې وجوهات سو سنانه باندې چې کله واقع شو یا د ابتباد دا واقع شو هغه نه پس ګورنمنت چې دا ریالایز کړه چې زمونږه چې کوم سلامتی دا خود مختاری دا هغه په مال شو او خلکوم دا خلکوم چې دا پرشرایز کړه ګورنمنت چې به تاسو څه کوي نو ګورنمنت دا یو پخپل پارلیمنت ته خبر را لا پارلیمنت دا یو د وسو نو ورکړي چې تاسو یو خدای دا چې سلاله چیک پوسټ باندې چې حمله شې دا امریکا دی په دې معافي وغواړي سیکنډلی دا چې ډرون حمله دی باندې شي اوس که پاکستان لکه څنګه تاسو د غیرت خبره د اسلام هغه په یو طرف کیدو خو د پاکستان خپل سلامتی هر ملک خپل یو خود مختاری خو وی کنه نو دې کې دوه غیرت هم نشته چې فرض کړه دوه مطالبه ورته خې دي او دا دوه مطالبه امریکای پوره کړې نه دي او موږ مخکې نه ورته ویل چې بس ټیک دا موږ نه شو برداشت کولی د اتلس ملکونو دښمني نو بیا تاسو بندو څه دپاره څه دپاره تاسو بندوله دا دومره دغه چې وکړو چې ری انګیجمنټ دپاره انګیجمنټ تاسو خبره ټیک ده لیکن فایده څه وشوه موږ ته څه فایده وشوه دا خو مزید مس انډرسټینډینګ راغی که نه ګوره تاسو کوم چې دی دومره هایپ کریټ کړ چې ګنې موږ امریکای سره ټسل واغسته ګورنمنت پخپل دا شی اپ کړی کنه خراب غلط شی پخپل دا خلک ټول قوم دې ته تیار ک چې موږ ور امریکای ته ډیر غټ لاس واچو موږ چې دې سپلای بند کړه او امریکای چې تر سو پورې زمو مطالبات نه منلي نو موږ با ګوره یو خبر اوره د پارلیمنت خاصم دی به اهمیت ختم کړي دی کنه زمو د سیاستدانانو چې کم پارلیمنت دی هغه غریب یو دوه وړې وړې مطالبه پېښ کړي دي چې د سلاله چیک پوسټ باندې امریکا معافي وغواړي او دویمه دا چې ډرون حمله دې بندې کی نو هغه وړي کې پارلیمنت ته هم چا زمایکن سره هغه ته خبره نه کوي شوکت خان لکه دا خو راي دا خبره ده که ستا د کوره یو ځای کې دغه کیږي اټیکس کیږي ستا د کوره زما د کوره کانی درځي ته ما کوړه سره ولي ګولونه خبره ده جی اوس دې دا خبره کوي دې اوس کوم ته اوسه پورې سویلې دي چې مونږه ولې په کوم بنیاد باندې سره خبرې اترې کوو لکه کوم په اعتماد کې ولې نه لې که مونږ خدای وي چې پارلیمنت هیڅ اهمیت نه لري دا پارلیمنت خو د دې باوجود د دې باوجود دا پارلیمنت هم تاسو شوکت خان خبرې مو اورېدلې ستاسو سټینډ چې کوم دی د جماعت اسلامي هغه د ټولو نه ما په خیال بیا سخت چې کوم دی جماعت اسلامي دی چې په یو صورت کې منور حسن صاحب پرون پروفیسر ابراهیم صاحب هم دا خبره کړې چې په یو صورت کې برانا د ناتو ګاډې چې کوم دی افغانستان ته نځي بنګې صاحب یو خبره کوي چې کله تاسو په پارلیمنت کې دننه په حکومت کې وای افغانستان بلوچستان کې ستاسو حکومت او په خیبر پښتونخوا کې ستاسو حکومت نو دا ټول ګاډې تل راتل بغیر د چونکو چنانچې نه تاسو تاسو
کو وس تاسو بهر یا دا خبرې کوي تاسو سټینډ چې کوم دی دا غي بنیادی مونږ بلګ وو چې د غیرت او د عزت او دا خبرې به تل اکسایټ ته کوم نېشنل انټرست یا سټیټ انټرست یا انټرنیشنل چې کومه نیګوسیشن کو پاغي بنیاد باندې تاسو خپل سټینډ جسټیفای کړئ جی بسم الله الرحمن الرحیم خبر را نه دی چې یو خدا خبره چې کوم دی وای چې ام ام ا حکومت کې او پختور خاکم او بلوچستان کې او بیا هم دا کار کېده نو هغه ام ام ا اوس هم حکومت کې دی مولانا فضل الرحمن صاحب اوس حکومت سره دی او مولانا فضل الرحمن صاحب د ام ام ا په ټکټ باندې اسمبلو ته رسېدلی دی نو هغه وخت هم هغه حمایت وکړه اوس هم هغه حمایت کوي موږ یې مخکې هم مخالف یو اوس هم مخالف یو و دې خبره زمون ته ځین کې څنګه مړه فرض کړه دا تفاهم چې موږ وته وو چې موږ غلطي وشوه موږ ته اړو پته نه لګېدلې دا کار د مرکزي حکومت دی د صوبایي حکومت دی نو فرض کړه موږ ته څوک وایي چې نه تاسو نو موږ خو د صوبایي حکومت هم دراوتو د پاره تیار وو او زکم بیا موږ د بایکاټ او نور سلسلې د هغه به زه پرېږدم خو زه دا خبره کوم تاسو وایي چې د غیرت او دا خبرې پرېږدي خو خبره نه ده چې د پښتنو په معاشره کې هم که یو دشمن راشي او یو ورور ته ووایي یاره چې زه ستا دې ورور باندې حمله کول غواړم او ته زما مدد وکړه او هغه ورته تیار شي نو ده ته په پښتو کې څه وایي نو زه الفاظ نه استعمالوم ته په خپله الفاظ استعمال کړه مسله دا ده چې موږ ته دا ویل چې ستاسو په لاره باندې به موږ دا د سپلای وړو او دا به موږ ټول بارود په دې پښتنو باندې ورو نو ډاکټر صاحب دا بارود ډاکټر صاحب دا بارود خو چې کله تاسو 15 کاله په حکومت کې وینئ هم تل کنه ما تاسو نه دي جواب تر کې تاسو او نور نه نه هغه ټیم کې خو تاسو جل هغه ټیم کې خو جماعت اسلامي جلسه نه کوله په زور نه بندول کنه انت دا وای چې تاسو لکه به خبري و تاسو تاسو په پټو لګیدل هم به نور الزام راکړي تاسو به حکومت یې یو بے خبری و استاد و ادا سی دار سے ممنا او زمنگا زدان منم کی منگا پا نوتس کی دارا غلی و منگا دی حمایت کری منگا ہمیشہ دی مخالفت کر بلکی دا فوج دا پختونخوا دا دا توی مخالفت کو منگا کرے دی کتا نبی بکار او پا ہر امر حل منگا ناوی لی دی دا خپل قبائل و تیرا کاروائی کول یا بلی سوات و گرگ دا کاروائی کول ڈاکٹر صاحب لائن باندھے وہ سے بنگا صاحب چکم خبر او کړل هم په دغه کانټیکس کې مونږ ګورو لکه مونږ د امریکای سره نیګوسیشن کو یا د 50 ملکونو د دنیا سره نیګوسیشن کو الته کې مونږ د پښتو د هنکو او د دا خبرې لکه د خپل چوکاټ کې دننه مونږ غواړو څنګه به مونږ بهاني دنیا سره ځان انګیج کو که چیرې مونږ د خبر حسن خان د ډاکټر صاحب خبرو پورې مشر سره یې قدر کوم سپینځش پک کالا حکومت د ایم ایم ای د فضل الرحمن د درینو صدرې د ایم ایم ای صدر قاضی حسین احمد صاحب دی وای غفلت نه دا مصلحت سینیئر وزیر د دوی سره یو څه یو چیف منسٹر څه کوم درانی صاحب بل چیف منسٹر سراج الحق تاسو تپوسو کې تاسو کې به چیف منسٹر بارډ روکو هغه سراج الحق به سر کو سبې دا صدا شي نه یو بنو د پیسې وړلې بل دې وړلې ټول په خبر دي د خپل خبر برابر اوس بیا بدا وایم که دی وایي ته غفلت ستا د سونګو لاندې اتیان دا ټرین دا لوی لوی ټرینر او دا کنټینری تیریږي او 15 کاله یو ورځ نه دوه ورځې نه 15 ورځې نه او ته ته نه خبره کې بیا تا ته د دې قوم د مشر والے کولو څه حق پاتې شو ته کله ته دومره غټ شیز نه چېره دا روزانه د ټینک عام خلک هم ګوري چې دومره ټرلر روان دي دې کې څه او بل یو شی بل څه کم ته وې ډاکټر صاحب زه تا ته دا خبره کوم دا پکې شرط ته ګورې سر په موجوده دې وخت کې کنټینرو کې به بارود او اصله نه ځي کم چې د دوی په کې صرف فوډ آیټم به ځي نور به بارود به نه ځي دا نیګوسیشن دې بالکل نیګوسیشن دا پکې شرط ته دا به نه ځي دویم تا په اوس محصول کې خو پیسې لکه کم از کم $1 million پر ڈے راځي ما $1 million پر ډے راځي مخکې ستا های ویز ستا ټوریزم راغوي دا ته بشي وي تا ټول انفراستراکچر ته بشي وو جنرالانو کړي وي ادارنګ سیاستدانانو چا کړي درمه خبره زکما منګرور کا شوکت خان سپدې باندې پارلیمنت ورکوټ نه ده
دا ورکوټ یو چا تخکاری سه پارلیمنت نه بهر دی جی دا دا اول خپل مشر را ته پوسو کی لا زینا ولاړو یو زینا الیکټو نه پارلیمنت او زه دا وایم عمران خان ته مخامخ وی دی ما ډیر خسره دی خپل حساب کې خو زاغه باندې هغه نه کوم هغه بل ډیبیټ جوړیږي ما اور دا وی زه تا پوی شي ګونه غا یو تا طاهر القادر پروفیسر ته تاسو دواړو وټونه نه وی کنه نو جمالی صاحب پویو وټ باندې ګوره په هغه جوړ شوی وزیر اعظم جوړ یو وټ میځه هغه باندې زیاتوالی باندې نو ما یو وو یو وټ پکې ستاو او یو طاهر القادر او ستا کم ایمیج وو ته مونږ په ځای کوم په ځای لکه هغه ټیم کې جمالی دوی جوړ کړو عمران خان جوړ کړو ها ابا کو هو به ټیک ته څه خبرې وسو هغه ریفارم شو خو زه دا وایم چې سیبا مونږ ډاکټر ترانو سره میشه مونږ څومره اوسم څه کمی پارټي کولیشن کې اینٹی اسٹیبلشمنٹ نہ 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 پنجو ساتھ اصل کرنا اسٹیبلشمنٹ پتہ جائے کہ منگنا خدا لیکن خود سکلا گورنمنٹ تو تراشی پپٹ بولا سکلا تو دنیا سارا کہنے بین الاقوامی طور پر دا خبر نہیں چلے گی دکھا دکھا نہیں شوکت خان جتنا منگ دنیا سارا خبر ہے کو لوکلائز لگا زما تیر روز ما پروگرام کیو خبر کڑے وان چیز منگ دا غیرت تے ک شوکت خان زمنگ دا شوکت خان دا شانگلے دے شانگلے بشام دے بشام کی یو زنانہ دا التی کے دا غیرت سر نہ لپٹل رسو دا غیرت ٹول کور بے غیرت دے لگا ٹول خاندان بے غیرت کی گیل دے اس کا آغا زنانہ شوکت خان سر اسلام آباد کے رازی لپٹل رسو بیا دا شوکت خان غیرت تصدا نشتا دے ام آغا کس دے غیرت او دا شی بیا سوشل شی بیا ولا نوم لگ بدل شی دا غیرت او دا عزت او دا زنہ چ کم دے دا زمنگ پ چوکاٹ کی ٹھیک تا کل چ منگ انٹرنیشنل دنیا سر زان نیگوشیٹ کو اخوی سره خبر اترې کو په بل ملک خدا شي نشته کنه ولې مونږ چې کم دی لګه ولې انټرست بیس خبر ولې نکو ګوره مسله خدا دا ګوره تاسو کوم په اعتماد کې سو کوم نه لې پارلیمنت دی کنه پارلیمنت از دا ګوره پارلیمنت هم چاوس پر په اعتماد کې نه دا غسته ما تاسو مات ګوټ پارلیمنت دی کنه ٹھیک ته چې مونږ بهار یو دی مونږ دا داسې بهار یو چې مونږ بایکاټ کړو دا کنه 2008 کې او په دې بنیاد کوزو زم هغه شته ډیبیټ بل طرف ته ځي ان نه هغه پولیټیکل کې نه په دې موضوع یک ګره دا مسله نه چې دا مسله نه چې مونږ په پارلیمنت کې یو یا نه یو ٹھیک دا ان شاء الله راتلون کې الیکشن کې بعد راتلون کې الیکشن کې بعد چې کله فری اینڈ فیر الیکشن به کیږي او صحیح ان شاء الله نو آکه مو پارلیمنت کې یو او پاکستان کې به او بیا هم ګورو چې دا فیصله څنګه کیږي ګوره مونږ دا نه چې مونږ د دنیا سره تلل نه غواړو مونږ دا نه چې مونږ امریکا سره بالکل کته تعلق غواړو یا نور چې کوم ملکونه دي دوه کم پنځوس دي ملکونه یادې د نیټو مونږ هغې سره څه جګړه کول نه غواړو مونږ خپله خبره خو خپل غواړو هغې ته چې زمونږ مفادات څه دي زمونږ کوم څه غواړي مونږ دومره هم خبر نهشو خو بل بی ډیسایډ بای د ګورنمنټ کنه نه ګورنمنټ خو ډیسایډ کوي لیکن ګوره هر ملک خپل مفادات دي دا واحد ملک نه زمونږ مفاد خو زمونږ چې کوم خبره زمونږ مفاد څه دي په دې کې زمونږ سټینډ څه دي پدې کې زموږ سټینډ څه دی پدې کې دا کم چې اپوزیشن پاتې دی سټینډ خدا دی چې دا د ملک د غیرت مسله ده د عزت مسله ده دا دی اورې ته ګوره عزت ګوره دا جهالت د غیرت مسله ده ستا چې حسن خان دا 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 غیرت او عزت دا خو دی دی دا خو خیر په مسلمان او چې سره کوم میا په خامه خوي ټیک شو اصل خبره دادا ګوره زموږ افغانستان ټول پښتون دي ټیک دا اوس په افغانستان کې چې کب کار روان دی که فرض کړه نیټو سپلای روانه ده دا دې د کوم خبره وکړه د دې ګارنټي به څوک ورکوي د دې به څوک چک کوي چې دې کې اصلا روانه ده که دې کې خوراک شي روان دی تاسو ماته د دې کم داسې دي دا کوم دی پېته نه روانه ده لاس کال نه روانه سپ کې روانه کومه ته ګارنټر ده کنه نه نه تور تور ورته کا په ګارنټي نه نه آی کی سره روان دي آی کی سره روان دي دا ټول ته پته ده کنه او الته په څوک وځني څوک مري پښتانه مري مسلمانان مري ورکه منګ یو دا یو اصولي سټینډ اغسته ده که الته کې د پښتنو نماینده حکومت یا د افغان پښتنو نه یادو د افغانانو نماینده حکومت دا شی غواړي افغان نماینده حکومت مو وایي د امریکای کټ پتلی حکومت وایي سوري نه اسه پاکستاني خو ستاسو پردا خو د حکومت کې ګر څنګه دا زه خو مونږه د کټ پتلی وایي ګوره دا خو دا خو ټول ته پتا دا خو انډرستود خبره دا ټول دنیا ته پتا دا خبره خبره کو بیا پته باندې ډاکټر صاحب سومره پورې تاسو دا کمټمنټ دی چې یو ٹینکر بدنا افغانستان ته نزی کم سٹیٹمنٹ چې تاسو د پټې طرف ناراضي موټر سپرندی بس تاسو صحیح کس قسم طریقے سره بد تاسو بلاک کوي جی بسم الله من با خپل پرمن کوشش کو کنه پرمن هر ځای کې با په کراچۍ نو اخلي د ټول لاره باندې سند پنجاب یا په بلوچستان کې راځي ته چمنه پورې دلته ترخمه پورې هر ځای کې پوندا 200 300 کسان ګوزرو او دې دې راشي غیر قتل کیږي
هو من با ايس قيمت باندې دا ټینکر نه پریدو دې کې دا پیسو خبر راوستل چې چیرې موږ له دوره ډالر راکې او دومره لگا زه خو سټاګ په دې خبره باندې شرمېږم هغه یو امریکي خبره کړې و تاسو په خپل خبر را یادي چیرې دا پاکستانیان خو د ډالرو په وسط خپل امور هم کوي دین لوی د بیزتۍ خبره کې دی شي نو دا خو بیا موږ دا شی ثابتو چې خپل لوڼه به وژنو هغې باندې بارود ور وراو او موږ ورته تیار نو موږ خو په هېڅ قیمت تیار نه یو تیار سره نه کېږي به کوو خو پوره من موږ دا نه وو چې موږ این آر کي خواو والو دا خو انشاءالله پوره من باندې به دا ټینکر رانه نه ځي انشاءالله پاک ډاکټر صاحب دې کې پرابلم راځي څنګه چې حکومت اوس یو سټینډ اخیستی دی چېرته دی کې تقریبا 50 ملکونه چې کوم دي د هغوی سره دا دښمني موږ اخیستل دي په هغې کې زمونږ دوست ملکونه هم پکې داسې دي چې جاپان هم دی آسټرلیا هم ده ترکیه هم دی پکې نور هم پکې داسې ملکونه شته او موږ ته هغوی نصیحت هم کوي چې مه کوئ دا کار دا موږ خو دا وایو که نه چې دا د حکومت کار دی چې دی دې خپله فارن ګیټ ډیلیګیټ ولیږي هغه ملکونو سره رابطې وګوري او یقینا دی کې لابینګ هم په کار دی ڈاکٹر صاحب لائن بند ہو سکے ڈاکٹر صاحب چکما ڈاکٹر صاحب چکما خبر ہو کہ منگ پہ زور باندھے مطلب دادی جی درے سوا دو سوا دا ٹول کی بو ولاڑی وی ول سٹاپ اٹ کم طرف تو منگ روان مطلب وہ لگی خبر ہے دادا دا دسے ہوئے سو منگ انار کے نہ پیلو ہاں ہاں دس از پوزیٹو کار کار انار کی نہ کو نہ نہ کار کار دا انار کی کئی خو انار کے پیلو وینا گورا خبر ہے دادا صاحب کم قوتونو نا گاڑے تلے دے بیکاٹے کرے دے دے میرا بانیوں کی لگ دے سارا کر آتا نا لس میاش دے الیکشن دے انتظار ہوگی انتظار دے ہوگی خدای دے ہوگی منگ دزر سر دا دعا دا سا خدای دے اگا قوتونا برسر اقتدار راولی کم سر دل تک دا سے بغیر تا نا سے سا بدا میرے کے ودا بر لیکن دا چا رہا اسی دا قوتونا چا کی نوری دی ڈاکٹر صاحب خبر افسوس حکومت کے دیو دا پرویز مشرف دے تامی پرویز مشرف حکومت کی اپوزیشن اپوزیشن ہوگا نا خو سیسی اپوزیشن دو حکومت تو نہیں ورکڑی پینزہ کالا حکومت مرکز کے دے ماں مخالف حکومت کی نہیں ہوتا دے ماں پینزہ کالا دا غٹا بدقسمت ہے یو میں جی پینزہ کالا دے ماں حکومت دو کی زبا مرکز کے دا مخالف والاڑی ناستی پا مرکز کے ورطا داد ملا ملیٹری اتحاد و خدای و قرآن تا غرے ملا ملیٹری اعلانو ایم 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 سے پرویز مشرف حال تناستو آگے دے آگے سپورٹ کرو آگے دے سپورٹ کرو دے 17 امینڈمنٹ کے ورتا ہونے میں تو بالکل نہ تاسو اسٹیبلش کرو بنگے سے تاسو سوال غواړم نہ سدا ول غواړم سدا شے ته کم دے دا تسلسل دے د زیولت نه واخره تک اوسا پوره آغا ته ما ته وای چې د دې شو پنځو د شو کالو خرابې بیا هم ننم پارلیمنت خپل کوشش کوي دارنګه خلک د پارلیمنت په وای دا څه کم چاته غیر جمہوری فیزاڈ کے ڈیر خوشحالی ادر وائز کتو اور تک کمزور ہے پارلیمنٹ وائز سو اور تو آئے 18 امینڈمنٹ پاس کو انہوں نے مسئلی 19 انہوں نے مسئلی پاس کو ٹوئے ٹولے خرابے دا خو لگوں نے خوئی تاسو مضبوط کے شانہ سو وہ کلک شے اور دی آرمی تم سترگی وخ ہے فارن تم سترگی وخ ہے خبر ہے دادا تا کلا پارلیمنٹ یو حقا رکی مضبوط چې دا عوام اوس څه حالت دی دې ګرانتیا ته وګوره دې لوډ شیډنګ ته وګوره چې کله پارلیمنت څه کوي نو دې جمهوریت دا مطلب دی چې عوام دې مړیږي او یو څو کسان دې مزید کوي او دا غي ته تاسو هیڅ مو وایي نو موږ پارلیمنت ته وو چې تاسو غیرت وکړي اوچت شي او دې ملک د کوم مسلې حل کړي ڈاکٹر صاحب زه چې سونه ګورم دا ډیسکشن په میډیا باندې یا پریس کې یا دغه کې ما په خیال زمونږ د دې قوم د ټول نه غټه مسله چې کوم دې دا غیرت نه دی نه هر څه دی کنه غیرت ول شي
غیرتم دی وزا پارلیمنٹ کے غیرت نشتا حکومت کے غیرت دا لوڈ شیڈنگ دی بجلی کی مسئلہ زیاد شو دا غربت زیاد شو خودکشی شو دا ټول زمونږ مسائل دی کرا ٹھیک شو جی ڈاکٹر صاحب راځو شوکت شوکت خان څنګه چې ما ڈاکٹر صاحب تاسو سره خپل پوائنٹ دی چې هغه تاسو باغې باندې ما خبرې کوي خو بار بار یو شی چې زنه پويګم هغه هغه د دې چې ولې نه مونږ د دنیا سره انټرنیټ کو مونږ په سالید گراوند دی ابستراکټس باندې نه کو زما خپل عقیده ده زما عقیده ده ست خپل عقیده ده خپل عقیده ده ته د یو ځای ده بنګ صاحب ده بل ځای ده هر یو شی ریلیټیو سیزونه دي کنکریټ کې مونږ دا شی ډیسکس کو دا خبره چې کوم دی انټر زمونږ چې کوم بیسک مونږ د سلاله نه پس کوم شی واغسته واز اټ ا ریشنل ډیسیژن ګوره اصل خبر ده زه تاسو دانه يم چې شارټ بریک سوري ما دی وړي شان دما خو دمه پس بیرو ګران کوتن کو مونږ سره سي وړي شان دما دمه پس پرزو چیرې پاکستان کې د غیرت نه علاوه بل مسله شته دی کنه زمونږ مسلې چې کوم دی هغه غربت زمونږ د غیرت مسله نه ده جهالت نه ده د ټیریزم زمونږ غیرت مسله نه جوړیږي وس دلته کې چې کوم راخه ټول قوم چې دی هغه په دې یو پوینټ باندې دی چې ناتو سپلای تل یا ناتو سپلای نتلل د دې ټول هغه بیسیکم دی هغه غیرت او عزت او مذہب دی په دې به خبره کې وړشن دماغ لو دغه نه بس بیا راځو